السلام عليكم. وعليكم. دا غس څنګه دي؟ دا پرشونه څنګه دي؟ دا شدي. ها؟ شدي. دا پسودي. السلام عليكم. وعليكم. دا غس څنګه دي؟ دا پرشونه څنګه دي؟ دا شدي. ها؟ شدي. دا پسودي. په پنځه سو. کتلا سو. یا کرانی سے در طرح اخلا میں کہنا رانی سے قتل ہونے سے سوند خوش کیا دا ولی راس خوش کیا سا پیشا دا سودا کیا کیا نو سودا تا خود آگا دے بس کری خود نا تسر کون انم کرانی سے آگا جی رانی سے کنیا ساب مرا خرا پا اولور سار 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 شایستا زبانی چوز دا در آس انسان سودا نکو اینا که پشتنی کو یا ساب مرا خرا پا اصلا پریر دا خبری ممرکار پسو دا که پپنزوس اور در زمین ریکارس راکر داغا سرا راکر دانا لرم داوز دای ناسی که لیدر لانه لرم چی شروع آشم؟ نازی اکبار رو باشو شه بلپانه در نغمیدام یو سورانی رو باشو او دا سردار آجی تکرم رو باشو آغم شد زوانیا که دونی واخ لرم چې دیو پولډر سبا وزم بل پولډر بیا به سردار علی ټکر د پولډر سبا وزم نازیه پولډر ته بیا به نازیه د پولډر سبا بیر تر اوزم د کنج کوچی پولډر ته بیا به هغه سره اوزم ناشناس پولډر ته سکه زل که غواړ واخ د ګډ وډ دراچوم ته واته د کانادا د نیویار د بارډر اوزی ابل تنه اوزی خو دوی جبې مې مرکات چې درته وې يم جاغور واچو چارشه ورلې جاغور واچو ټاکه ک وې دونه داس تاو دی اخستې د څه خبره د ناس دغه د کمپیوټر د ناس ته د پیو دفتر کې ناس په یوه ځانه چې چیز جوړ کړی دی خو واخ ټاکه ک هغه فالتو خبره بنه که شه کما چې سالره ته وس که چې داسې برا ولا شو خو اوس به مي وخره سکه اوس یې بر سره چې شو واخه نه در ډکومه واخه راکه پتا بیا سو ډکی ته مو چې ډکه ته وتا ته یو نه وتا راخ تر کړې ده ته وتا یو غټ انجنیر ته بخبل نه چشته دون خبره کې غټ غټ سکه سالره د ممرکار مې در کړې دي سي در کوم ډکه که خلاص قال ته خبره بنه ته شه ګوره سر خلاصو قال ته خبره بنه ته شه کوم داسې معمولی سره نه سره نه تو بیزار بجو کم دا کار بجو ہم کر سرب او رکسا گورا ہے سارا بند کرو